سلامونه ملګرو، زه ورور آغا یم او تاسو ته د یوې نوې کیسې سره راغلی یم. د دې کیسې پیل موږ د جنوبي اسیا یوه ځنګله ته بیایي. هلته یو شمېر کسان د ځنګله ونې پرې کوي. په همدې وخت کې هغه سړی چې ماشین چلوي د ګڼو بوټو تر شا یو څوک ویني، خو چندانې پام نه ورته کوي او بیرته خپل کار ته دوام ورکوي. خو لږ وروسته چې خپل یو ملګری په یوه ژوره کنده کې ویني چې لاندې ولوېدی، هغې خواته ورځي چې وګوري څه خبره ده. هلته چې ورسېږي نو پوه سو چې د دوی د ملګري سر یو چا غوټ ور پرې کړی دی. د دې پرې سوي سر په لیدو سره هغه سخت ویریږي. هغه د خپل ځان د ژغورلو لپاره په منډه سي، خو په تېښته کې په یوه تله کې بند پاته کېږي او پر یوه ونې باندې راځړېږي. هماغه مهال د همدې ځنګله یو قبایلي سړی راوځي او پر هغه زړېدلي سړي باندې برید کوي او په ډېر بې رحمۍ سره یې وژني. په اصل کې دا قبایلي خلک انسان خواره وه، یعنې د انسانانو غوښه یې خوړله او په همدې ځنګله کې یې خپل ټبر جوړ کړی و. د دې ځایه بیا کیسه څلور ملګرو ته راوړي چې دوې جوړې وې، خاوند او میرمن. دوی د ساتیرۍ لپاره له خپلو میرمنو سره چکر ته راغلي دي. په دوی کې یوه نجلۍ یاسمین نومیږي او د هغې خاوند ورسره دی. بل لوته یو هلک دی چې ارزي نومیږي او خپل میرمن ورسره ده. د یاسمین خاوند د ډېرې شتمنې کورنۍ غړی دی. دلته معلومیږي چې هغه په دې وروستیو کې خپله یوه کمپنۍ خرڅه کړې ده او له همدې امله یې په بانک کې ډېرې پیسې شته. د خپلې کمپنۍ د خرڅولو په خوشحالۍ کې خپلو ملګرو ته مېلمستیا ورکوي او وایي چې د دې سفر ټول لګښتونه به زه ورکوم. سبا ورځ ټول خپل سامانونه برابروي او د ځنګله پر طرف باندې روانېږي. د دوی د لارښوونې لپاره یو لارښود هم ورسره و، تر څو د ځنګله دننه یې وګرځوي او هر ځای ورښکاره کړي. دوی ته ور وښودل شول چې باید لومړی د کښتۍ له لارې د ځنګله سفر پیل کړي. له همدې امله لارښود د هر څه څخه مخکې دوی ته د کښتۍ چلولو طریقه ور زده کوي. د کښتۍ د سفر پر مهال لارښود ورته وایي که غواړئ دا سفر مو هېڅکله هېر نه سي نو ما ته 2 ورځې وخت راکړئ. زه به تاسې 2 ورځې په ځنګله کې وساتم او داسې شیان به در وښیم چې تاسو به یې هېڅکله فکر هم نه وي کړی. ملګري یې په خوښۍ سره وایي موږ هېڅ ستونزه نه لرو، موږ خو د همدې سفر لپاره راوتلي یو او غواړو چې ساعت مو تېر سي. وروسته لارښود له ټولو څخه موبایلونه راټولوي، ځکه چې هغه غواړي چې هر څوک له سفر څخه پوره خوند واخلي او په ټلیفونونو باندې بوخت نه سي. ټول خپل موبایلونه ورکوي، خو ارزي خپل موبایل نه ورکوي او له ځانه سره یې ساتي. له هغه څخه وروسته ټول په کښتۍ کې کښېني او د ځنګله پر لور باندې روانېږي. لارښود ورته وایي چې په دې ځنګله کې ځینې داسې ځایونه شته چې باید ترې لیرې واوسو، ځکه همدا زموږ د خوندیتوب لپاره ډېر ښه دي. تاسې به د انسان خوارو قبایلو نوم اورېدلی وي. د حیرانتیا خبره دا ده چې هغوی لا هم په همدې ځنګله کې ژوند کوي، خو چاته مخته نه راځي. ما ته ځکه دا هر څه معلوم دي، ځکه چې زموږ نیکهګانو او پلرونو له پخوا راهیسې همدا کار کوي. هغه زیاتوي زما نیکه هم یو ځل په همدې ځنګل کې ورک سوی و او بیا هېڅکله ژوندی پیدا نه سو. وروسته موږ یوازې د هغه هډوکي پیدا کړل چې په دې سره موږ پوه سو چې هغه قبایلي خلکو هغه وژلی و. هغه بیا ډاډ ورکوي او ورته وایي ویرېږئ مه، ځکه چې هغوی د ځنګله په ډېرې ژورې سیمې کې اوسېږي. تر هغو چې موږ د هغوی سیمې ته ونه ننوځو هغوی به هېڅکله موږ ته زیان راونه رسوي. له دې وروسته کیسه د همدې ځنګله بلې برخې ته رااوړي چې هلته 2 موټرسایکل سپاره لیدل کېږي. هغوی په ټولنیزو رسنیو ژوندۍ خپرونې کولې، ځکه چې د دوی خپرونې ډېر لیدونکي پیدا کړي وه. نو غوښتل یې چې د ځنګله دننه صحنې هم خلکو ته ور وښوي. کله چې دواړه پر موټرسایکلانو باندې د ځنګله لا ژورو سیمو ته ننوتل، ناڅاپه یوه پیښه ورسره کېږي او دواړه د موټرسایکلانو څخه رالوېږي. نجلۍ په سخت زخمي حالت کې خپل ملګري ته په لوړ غږ سره غږ ورکوي، خو هغه هېڅ ځواب نه ورکوي. کله چې د هلک خواته ورغلل ویې لیدله چې یو چا د هغه سر ور پرې کړی دی او پرې سوی سر یې پر مځکه باندې پروت دی. د دې صحنې په لیدو سره هغه سخته ویریږي، چغې وهي او د خپل ځان د ژغورلو لپاره د ځنګله پر لور باندې منډې وهي. د منډې په ترڅ کې یوه لوی غره ته وررسېږي. ګمان کوي چې ښایي هلته به یو څوک مرسته ورسره وکړي، خو په دومره ګڼ ځنګل کې به څوک پیدا کړي. هماغه مهال د هغې تر شا یو قبایلي سړی راښکاره سو، خو چې نجلۍ بېرته شاته وکتل هغه ورک سوی و. ناڅاپه یو څوک د هغې د ملګري د موټرسایکله هیلمټ ور غورځوي. دا هیلمټ د هغې د ملګري و چې د هغه سر هم پکښې کې و. کله چې د هغه غره د باندې وکتل هلته له قبایلي خلکو پرته بل څوک نه وه. هغوی په لاسونو کې وسلې نیولې وې او همدلته هغه نجلۍ هم په ډېرې بې رحمۍ سره وژني. له دې وروسته کیسه بېرته هغو ملګرو ته راګرځي چې د ځنګله په منځ کې د شپې د تېرولو لپاره تیاری نیسي.
ځکه چې دوی به 2 ورځې همدلته پاته کیږي. د شپې لخوا لارښود او د ارزي مېرمن یو له بل سره خبرې کوي. لارښود هغې ته د ځنګله کیسې کوي او وایي تر نن ورځې پورې چې هر څوک د دې ځنګله د ونو پرې کولو لپاره راغلی دي هیڅ یو یې بیرته ژوندی نه دی وتلی، ځکه قبایلي خلک غواړي خپل ځنګل وساتي. څو ورځې وړاندې هم یو شمېر کسان د ونو پرې کولو لپاره راغلي وو، خو هغوی په همدې ځنګله کې ورک سول. دا هماغه پیښه وه چې موږ د کیسې په پیل کې ولیدله. لارښود وایي قبایلي خلک یوازې هغه وخت پر چا باندې برید کوي چې څوک یې وځوروي، خو که څوک ترې لیرې وي هغوی هېڅکله زیان نه ورسوي. شپه کېږي او ټول ویده کېږي. لږ وروسته یاسمین د اړتیا لپاره د خپلې خیمې څخه وځي، خو ناڅاپه ارزي له شا څخه راځي او هغه نیسي. دلته معلومیږي چې ارزي او یاسمین پټه مینه سره لري او له خپلو ملګرو سره خیانت کوي. یاسمین ارزي ته وایي ما دا سفر ځکه پلان کړی و چې ته ټولو ته زموږ د اړیکې حقیقت ووایې. موږ به تر کومه په پټه سره وینو، ته باید خپله زموږ ملګرو ته زموږ د مینې خبرې وکړې. ارزي ورته وویل اوس نه، دا مناسب وخت نه دی، ځکه چې زما د مېرمنې پلار غواړي خپله کمپنۍ ما ته راوسپاري. لږ نور هم صبر وکړه. د دې خبرې له اورېدو وروسته جاسمین پوه سوه چې ارزي هېڅکله خپله مېرمن نه پرېږدي. دا هم ورته روښانه سوه چې هغه ورسره دوکه کوي، خو جاسمین رښتیا هم ورسره ډېره مینه درلودله. هغې غوښتل خپل خاوند پرېږدي او له ارزي سره واده وکړي. په پای کې جاسمین په غوسه سوه، له هغه ځای څخه ولاړه او ارزي هم بیرته د خوب لپاره خپل ځای ته راغلی. دواړو فکر کوي چې هیڅ څوک به د دې په اړه کې خبر نسي، خو د ارزي مېرمن او د جاسمین خاوند دواړه پوه سوي وو چې دوی ورسره خیانت کوي او پټه اړیکه لري. سبا سهار چې له خوبه راویښ سول خبر سول د جاسمین خاوند کښتۍ وړې ده او تښتېدلی دی. لارښود ورته وایي چې ستاسو ملګري کښتۍ هم له ځانه سره وړې ده او هغه بکس یې هم له ځانه سره وړي دي چې ستاسو ټول موبایلونه پکښې کې وه. اصلي ستونزه دا ده چې که هغه پر غلطه لاره باندې تللی وي نو نه به یوازې د هغه ژوند له خطر سره مخ سي، بلکې د دوی لپاره به هم لویه ستونزه جوړه کړي. له همدې امله یې پرېکړه وکړه چې ژر تر ژره یې باید پیدا کړي. ټول په کښتۍ کې سپاره سول او د جاسمین د خاوند د لټولو لپاره روان سول. د لږ مزل وروسته دوی 2 لارو ته ورسېدل. یوه لاره سیده تلله، خو بله لاره لږ کږه او سخته وه. جاسمین وویل زما خاوند به خامخا پر همدې سیده لاره تللی وي، ځکه چې هغه د کښتۍ چلول نه دي زده او هیڅ کله به هغه سخته لاره انتخاب نه کړي. خو لارښود وویل موږ پر دې سیده لاره نسو تللی، دا ډېره خطرناکه ده. که تاسو غواړئ ولاړ سئ نو تاسو ته اجازه ده، خو زه ستاسو سره نه ځم. بیا د ارزي مېرمن ورته وویل ته موږ دلته نسې پرېښودلی، ته هم باید زموږ سره ولاړ سې او باید زموږ سره زموږ ملګري پیدا کړې. لارښود هېڅ زړه نه ښه کوي، خو د دوی د ډېر ټینګار له امله ورسره روان سو او هغوی هماغه سیده لاره ونیوله. لږ مخکې چې ولاړل یوه کښتۍ یې ولیدل. دا هماغه کښتۍ وه چې هغه نفر تښتولې وه. له همدې څخه دوی پوه سول چې ښایي هغه همدلته نږدې وي. لارښود وویل زه نور مخکې نه ځم، که تاسو غواړئ خپل ملګري پیدا کړئ نو ولاړ سئ، زه به همدلته ستاسو انتظار کوم. لارښود د کښتۍ تر څنګ پاته سو او نور ټول د جاسمین د خاوند د پیدا کولو لپاره ځنګل ته ننوتل. لارښود یوازې ناست و او د دوی انتظار یې کوي چې ناڅاپه بیا له بوټه څخه عجیبه غږونه واورېدل. هغه غوښتل چې وګوري دا غږونه د څه شي دي، نو د غږونو پر لور باندې روان سو. د غږونو په تعقیب سره داسې ځای ته ورسېدی چې د ډېرو خلکو سامانونه پکښې ایښودل سوي وه. هماغه وخت یې د خپل نیکه خولۍ هم ولیدله. د ډېرو کلونو وروسته یې د خپل نیکه خولۍ ولیدل. هغه ډېر خواشینی سو ځکه چې له خپل نیکه سره یې ډېره مینه درلودله. خو لارښود هېڅ خبر نه و چې د یوې قبیلې یو سړی د یوې ونې تر شا ناست دی او هغه ته ګوري. کله چې لارښود هغه ولیدی سمدستي یې ځان وژغوري او په منډه سره وتښتېدی. ژر تر ژره خپلې کښتۍ ته ور وختې او هڅه یې وکړه چې له هغه ځای څخه وتښتېږي، خو هغه لا ډېر لرې تللی نه و. ناڅاپه د قبیلې یو سړی له اوبو څخه راووتی او په ډېرې بېرحمۍ سره یې د هغه سر ور پرې کړي. بل لور ته هغه نور کسان د ځنګله لا ژورې برخې ته روان وه او بیرته هماغه لوی غار ته ورسېدل. په همدې وخت کې د جاسمین خاوند ناڅاپه راښکاره سو. د هغه په لیدو ټول وډار سوله، په زړه کې خوشحاله هم وه او ویې ویل شکر ته خو پیدا سوې. په حقیقت کې هغه د شپې له هغه څه څخه چې ارزي او جاسمین ترمنځ سوي وه سخت خوابدي سوی و، نو یوازې یې کښتۍ واخیستل او روان سوی و. خو دوی ته یې درواغ وویل او ویې ویل یوازې مې غوښتل لږ چکر ووهم ځکه یوازې راغلی وم. وروسته ټول بیرته هغه ځای ته راغلل چې لارښود پکښې کې انتظار کوي، خو هغه یې پیدا نه کړي.
لومړی یې فکر وکړ چې لارښود دوی پرې ایښي دي، خو لږ وروسته یې د هغه چاړه ولیدله او ارزي هغه چاړه له ځمکې څخه پورته کړله. وروسته ټول بیا په خپله کښتۍ کې سپاره سول او خپل سفر یې پیل کړ. د لږ مزل وروسته یې د لارښود کښتۍ ولیدله چې پر هغې باندې ډېرې وینې پرتې وې. هغوی هلته یو دیګ ولیدی چې اوبه پکښې کې راایشي. همدارنګه هغه بکس یې هم پیدا کړي چې د دوی موبایلونه پکښې کې پراته وه. خو کله چې هغه دیګ ته ورنږدې سول او دننه یې وکتل، د لارښود پرې سوی سر پکښې کې پروت و. د دې ویرونکې منظرې په لیدو سره دوی ټول سخت وویرېدله او ژر تر ژره خپلې کښتۍ ته ور وختل او له همدې ځای څخه یې د تېښتې هڅه وکړه. خو تر ټولو لویه ستونزه دا وه چې پر لاره باندې یوه ونه رالوېدلې وه. له همدې امله هغوی له کښتۍ څخه کښته سول او هڅه یې وکړه چې کښتۍ له هماغې لارې څخه تېره کړي. خو ناڅاپه یو د ځنګله اوسېدونکی سړی له اوبو څخه راووتی او په ارزي باندې یې برید وکړي. د دواړو ترمنځ سخته جګړه پیل شوه. کله چې ارزي ته موقع په لاس ورغله، په چاړه یې پر هغه باندې برید وکړي. د ځنګله اوسېدونکی سخت زخمي سو، اوبو ته ولوېدی او همالته مړ سو. په همدې وخت کې د هغوی کښتۍ هم له اوبو له بهیر سره روانه وه او ډېره لرې ولاړه، یعنې نور یې د سفر لپاره کښتۍ نه درلودله. نو اړ سول چې پاته لاره پر پښو ووهي. لږ وروسته هغوی د ځنګله ډېرې ژورې سیمې ته ورسېدل. د ځنګله څخه وتل ډېر سخت سوي وه. شپه هم ډېره ناوخته سوې وه نو پرېکړه یې وکړه چې همدلته شپه تېره کړي او سبا به خپل سفر ته دوام ورکړي. هغوی هلته انتظار کوي او د کوپړو په اوبو سره یې خپله لوږه ماته کړه. د لږ وخت وروسته ټول ویده سول، خو ارزي ته خوب نه ورتلی ځکه چې هغه غوماشو په عذابوي. د دې لپاره چې له غوماشو څخه ځان وژغوري، خپل ټول بدن یې په خټو سره وپوښي او همالته ویده سو. لږ وروسته یو د ځنګله اوسېدونکی ډېر ورنږدې سوی و. ارزي چې هغه ولیدی، ورو ورو ورپورته سو او غوښتل یې له شا څخه پر هغه باندې برید وکړي. خو هماغه شېبه هغه سړی په تبر سره دې پر سر باندې ووهي او بې هوښه یې کړي. په همدې وخت کې د یاسمین خاوند هم راورسېدی او پر هغه سړي باندې یې برید وکړي. خو هغه د یاسمین خاوند هم په زوره سره ووهي. کله چې ارزي بیرته په هوښ کې راغلی، ولیدله څو د ځنګله اوسېدونکي د یاسمین خاوند په رسۍ سره تړلي دي او له ځانه سره یې کشوي. کله چې هغوی ولاړل، ارزوی هغوی ته ورغلی او ویې ویل: ملګریه، ما ته بخښه وکړه، زه نه سم کولی تا وژغورم. که اوس دې خوشي کړم، هغوی به بیا هم راپسې راسي. ته اندېښنه مه کوه، زه به یاسمین او خپله مېرمن دواړه وژغورم او له دې ځای څخه به یې ژوندي وباسم. وروسته د ځنګله اوسېدونکو د یاسمین خاوند خپل پټنځای ته ویوړی. هلته یې دواړه لاسونه او دواړو پښې ور پرې کړې. هغوی دا هر څه د دې لپاره کوله چې ماښام ته د خوړلو لپاره یو شی برابر کړي. سبا سهار ارزي خپل مېرمن او یاسمین راویښ کړل. هغه ورته دروغ وویل چې یاسمین خاوند د ځنګله څخه وتلی دی تر څو مرسته راولي. موږ باید روان سو، هغه به خامخا له مرستې سره راسي. د دې خبرې په اورېدو سره دواړه ښځې خوشحاله سوې او بیا یې سفر ته دوام ورکړي. خو ځنګل دومره ګڼ و چې نه پوهېدل کومې خوا ته ولاړ سي. ناڅاپه د ارزي مېرمنې یو د ځنګله اوسېدونکی ولیدی. درې واړه سخت وویرېدل او د ځان د ژغورلو لپاره یې منډې کړې. اوس د ځنګله اوسېدونکي هم ورپسې سوي وه او دوی بیا له شا کتلو څخه وتښتېدله. د یاسمین پام نه و او ناڅاپه یوې کندې ته ولوېدل. هلته یې تېره لرګي په بدن باندې ننوتله. په اصل کې هغه د ځنګله د اوسېدونکو په جوړ سوي جال کې لوېدلې ده او له سخت درد څخه یې چغې وهلې. د هغې د ژغورلو لپاره هغوی د 2 ونو له شاخونو څخه رسۍ جوړه کړه او د ارزي مېرمن په هغې رسۍ سره کندې ته ورښکته سوه. هغې لرګی د یاسمین له بدن څخه راوایستې او بیرته یې پورته راوستله ځکه چې لرګی د یاسمین بدن ته ننوتلی و. هغه ډېره سخته زخمي سوې وه او درد یې هېڅ نسو زغملی. د دې وروسته هغوی د اوبو له لارې روان سول او یوه کښتۍ یې ولیدله. اوس د دې کښتۍ په مرسته سفر ورته ډېر اسانه سو ځکه نور اړ نه وه چې په اوبو کې په پښو باندې ولاړ سي. درې واړه په ارامه کښتۍ ته کښېنستل او روان سول. خو ارزي احساس کوي چې د ځنګله اوسېدونکي لا هم ورپسې دي، نو له اوبو څخه راووتی او د ځنګله پر لور باندې ولاړی. هغه خپل موبایل راویستی، یوه ویډیو یې په خپل غږ سره چلانده کړله او موبایل یې د یوې ونې پر سر باندې کښېښودی. لږ وروسته د ځنګله اوسېدونکي د غږ په اورېدو سره هلته ورغلی. خو ارزي ناڅاپه له شا څخه پر هغه باندې برید وکړي، خو برید یې کومه ګټه ونه کړه ځکه چې هغه سړي ارزي سخت ووهي او سخت یې زخمي کړي. وروسته یې ارزي د ونې پر شاخو پرې وتړي او راویې زړوي. له هغه څخه وروسته هغه د ارزي د مېرمنې او یاسمین د وژلو لپاره ورغلی. هغوی په کښتۍ کې په ارامه سره ویده وې او هیڅ خبرې نه وې
چې دلته څه تېر سوي دي. هلته د لارښود چاړه په ونه کې ښخ سوې وه. ارزي هغه چاړه راویستله، هغه شاخونه یې پرې کړل او ځان یې خلاص کړي. بیا یې چاړه وغورځوله او سیده د هغه ځنګله اوسېدونکي پر نس باندې ولګېدله. کله چې هغه اوبو ته ولوېدی، یو ځل بیا د دواړو ترمنځ سخته جګړه پیل سوه. خو دا ځل ارزي د هغه وسله ترلاسه کړه او په هماغه وسلې سره یې د هغه سر ور پرې کړي. له هغه وروسته ارزي خپل میرمن او یاسمین له ځانه سره واخیستل او له هغه ځای څخه ووتی. خو لږ مخکې یې ولیدل چې ډېر نور د ځنګله اوسېدونکي هم ورسره روان دي. ارزي د دې لپاره چې خپله میرمن او یاسمین وژغوري، ځان یې قرباني کړ او خپل ځان یې هغوی ته ور وسپارئ. ټولو د ځنګله اوسېدونکو پر هغه باندې په ډېرې بېرحمۍ سره برید وکړي او هغه یې همالته ووژي. که څه هم دواړو ښځو هڅه کوله چې هغه له دې کار څخه راوګرځوي، خو نور ناوخته سوی و. د ارزي له مرګ وروسته دواړې نجونې ډېرې خواشینې سوې او په ژړا سره یې پیل وکړي. څه وخت وروسته یاسمین او د ارزي میرمن د سیند وغاړې ته ورسېدل او په دې ډول وژغورل سپلې. خو دواړې د دې خبرې له امله ډېرې غمجنې وې. د خپلو خاوندانو ترڅنګ یې یو بېګناه سړی هم له لاسه ورکړی و. او دلته د همدې فلم کیسه پای ته رسېږي. خپل نظرونه مو په کمنټ کې راسره شریک کړئ. که مو ویډیو خوښه سوې وي، ویډیو لایک او شیر کړئ. زموږ یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې مو الله مل شه. مننه.